عشيرتك الأقربين. الله له حکم راغی چې پیغمبر اندختان یزید قبیله قام عزیز سرور دیو له دعوت کړه او دیو سره خبره وکړه. نو د الله تعالی نبي صفا یې وکړه هغې ته وکړه خبره به خلکو ته ښکاره کړې. نو بیا یې بېلې بېلې کلمې ته اواز وکړه پلانګۍ قبیله پلانګۍ قبیله پلانګۍ قبیله ټول دې اواز وکړه. خلکو د اواز کې کوي دا څوک او د هغوی په وخت به چې کله خطرناک اواز وي نو هغوی به په یو اواز سره اواز کوو هغوی به دا اواز کوو یا صباحاهو دا د دې خطرناک اواز ګاډي که روانې کوي نو جنګ والا ګاډي معلوم وي رنګ یې بدلې خلک په لار کوي ویل یا صباحاهو دا اواز یې چې وکړو نو خلک ټول ورغلل. نو چې کله جمع شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلته تصویر یې چې هغه شاته یو قام یو قبیله په تاسو باندې حمله کوي نو تاسو زما په خبره یقین کوئ زما خبره منئ. او كنت مصدقيا قالوا ما جربنا عليك كذبا قط موږ په تا باندې دروغ نه کړل تجربه نه دروغ نه صادق او ویلي ته چې زیات ته حالت دی. نو ویل زه د الله تعالی سره مقبل او صادق نبی زما خبره نو چې کله دا خبره وکړه نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دوه دشمنان یو داخلي ابو لهب یو خارجي ابو جهل څنګه ورته څنګه د الله تعالی نبی دوی دی نو د الله نبی لپاره الله تعالی سم دې کوي نو دې یو خبرې ابو جهل ويوم الآخر غم وستا ایو عبد الله بن مسعود فرمایي یو چې اشنا ته وایي چې ما مخکې دشمن کې ما دلته نو هغه طالب او طالب دې دې دا الله نبی درې زره کړه دې دا نه کوټه وایي درې زره کړه چې دا الله تعالی روغه وکړه او دې په بل هغه اپ کې نو بدري راځه کې هغه دې خبرې ته تیار نه نو ما د رجال داوود په یو ویلو چې د موږ ها څه پیږو یا دا ناوا کار مکو زمیداري غلطه ده څه کوو نو مو خپل هغه راغله یو ویلو یو څه پیږو نو ولا ما خبره نه ته دا نبی متي تخپل دې سره یو ځای چې موږ په افغان نبی دې ځای باندې ظالم جابه له کوټه وغه یو ځای و هم ایمان راوي چې کوم څه یو پړي کوي څوک څه نه باندې چې کوله مستا هم ډېر چالي دي تاسو په ځان کې دا یو خبره به کړو یو څه لږه بار باندې وایي نو هغه څنګه په ما دا کار ما یې ته کوی دا وایي کو دا ورځې چې سپي په یاره کې ورناکي نو دا به کار نه و دا لا په دې نو الله تعالی په دا آیت قرآن تعالی فرمایي باندې عليك البلاء وعلينا الحساب ألم إلى زمان نبي لا خبر حد دوسة حساب فتدبر بلغ ما أنزل إليك تقول إذا مستقيم ولا مكفي بلغ ما أنزل إليك دا څه کتاب نه شوی کوم حکم دې لګیږي دا حل دوسة نو باندې خلک به موږ ځان ورته ګورو نو دا علماء پاتې دا امیر لري نه باندې سره بنيادي شرعي مسألة لست مسألة تياري ده لست مسألة تقوى الكلام لا يحتاج شد تياري في جل تياري يوم مسألة تياري لا حديث كذي كنا والله كمان بيقول تياري يتعلم رجل برجل تيسلم الجوان نونسي ندخل بقول ليس بيني وبينك معرفة نسي بين مسوكي ولد الجوان نسي أو يسلبيه ويولي وتقولان ولد التغيير ولد القوة مشركي ما هناك ولا أرتاح زي كلمة نتابع ما تقول لي إذا كانت هناك ولا إذا هذا علماء كذي تبديل ولا كذي هذا علماء اللي ما تبغاني ولا فدي خبر باني إذا خبرت زي ما تقول نبي بيسمع عنك ما لا ترى حرمي أو بعد يا يوم زيادة يا كم زيادة تدار باني ها لكن مثلا
دي آية الكتاب اللي هي سوا بل قال ولا تسأل عنك عن أصحاب الجحيم صار الجحيم على الكل لا يدركم من ضل اهتديتم تبقى بهدايتي دبل كفر کا کافر کفر تا تلای زرن بنیادی مسئله نو دغه څه چې دا اړ هغه کول د هر مسلمان لګي نو به جنت ته رسېږي انسان له سنت کوي سړی چې څنګه عالم دی څنګه اواز دی څنګه طاقت دی څنګه باندې خبره راځي نو دا څنګه د دوامات کو شي فهم کوي هغه څو دې نه خبره ده به بیان نه تاسو ولكن الإنسان توفيق بسنة واحدة تزنب أمر الكل مجھے ظاہر سے چلو کو کام ہی پتہ اللہ نے شراوا اور ذا خدا ذا ابو سفیان ہو علی ذا رواه من جهان نال اذا ما حاولت في تعرفها كيف انا تشري ابو بكر الصديق منافق وإذا أحسان تسجد الحبيب يسنع ولكن شاعر بشاعرهما أجعل سرطيرا كڑا ہوا ہے ذرے بدی کڑا ہے زیادہ نبی نا نو دا اذكر وقتا لقد حضرت عن بصرها على ثلاثة عميل سلم نظر واحد وقال الناس إن أبو مسلم وتعالى سلا هذا رعيوا طبعا إذا لا سلم تعالى نظر على حالك زين الكلام نو يو ظالم يو جابر النبي مخالف بشنا صاحبه بين ظالم كذا لا النبي تردي هذا خدا لا النبي تردي أما أستاذنا كمسي بعد خلق الفيديو أنا من ورثي وترتيب يو ترتيب تراعي الأسرع الدنيا يوقع في ذلك شنو بتكسر معمولي كذا وده شروع لنا ويومان طبعا بيجا شنو بتصير أول أنا بزرعي في ما يجربان هذي أنا كذا اللي بيقولي بدي كان في بحيرة ده هو فاضي وكل ما كان فوق زمان ولا كلام زمان ولا فوق زي يا بزرعان يقولي شيء كذا حوالي نبغى هذا نبغى يقول ده ترابي هذا نبغى مثلا إذا أخذ الجوازات الله تنجل إلى مرة ثانية هذه وسيلة دي بدل مثلا نبينا صحيح أو نبغى يبي لأن نبينا بدل كأصيل مرة غني قدري كذا بالمال ضمن الإسرائيل مع دارين نجارين مع دار ده مخلوق في مالك هذه وسيلة أقبل وزن ضمن الجيل أول أو بين الخسارة ميولاتي في كيراول और आगे कानून और पकड़ ले जाने की हो जाएगा फिर और यदि मारे जाने पड़ेगा वो चिदापन में बचा देंगे मुझे धन्यवाद है वाला करने वाली पड़े के बोलो पुलिस की जगह हरा कर काम का हरा अल्लाह ताला बंदे हां अजी बवे यदि बहार के हाल दी बवे हमारे बल्लान और कमाना का फौजा कदमी दा हाल बदल यहां पर पहला वाली मालूम मगर ये वो माली चाहता है ना कैसी क्या आप जैसे बने हुए भी क्या ऐसा नहीं है किताब में लिखी किताब में कैसी कभी चल रही गड्डी संगा लगाई संगा अवल असले कैसी बेजे जानवर बच्ची का नज़रिया है अकेले नहीं अब बच्ची का लगा कैसी गड्डी तो बताओ मेरा तमीज दो तो है बात और दोको बोले दोको पे बस दला दला नबी को माने के जो युग का मिलेगा तो आपको उनको का के बोलवा ना ये तो सोचाओ बता तो बस ऐसे वाला अगर कि वाला दाऊ क्यों नहीं तो भैया नजर बानी नो ऐसा पता हो क्या वाह जवान के जल्दी में हवा दाऊ से तो शुरू या भाई बात तो तब जवान ने में देखो कि सारा तो वेला दाऊ किसी दवा पे तो ना ये तो ना beauty bar dengan beauty bar bila tayo mama jiu sama yang ada lo kan ni do kami berwai wanda beauty ka saja na aku bila ada dari awal sudah tahu kena dipat tu beauty na jadi ada ni bila orang tahu mah apa yang orang kita ramai tu ada dari tempat ada dulu ada ada bila kita jadi wajah kita sekarang masalah mana दा अल्लाह नबी तालीमात दादी कि तुम नुकसान में गई हो मदुमत कहवा युलिकू तो बड़ी इस्लाम नुकसान दागा नुकसान दा किता होशिया को दो की सरा सौदा किता हते मुताबिक है बयान है बयान और दागा नुकसान दा वो बड़ी पीठ वाले पीठ
نه ولې تا ته کې ته ولې